Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to the Sharaf Las. The day he led to the Dunya Parza Kias, Rog, Jora, Hoshala Bass, our Turbomo, Tredemala Pahera Tirkuri. Nanum, the Achter, Takriban Salarama Razda, Trosala, Pazabulki, Pazabul Vilayat Kuno, Sat Mudir Tirde, Rawashidi, Kabakunadi, Angurdi, Baspishurue. عوام ډیره یخه ده شپې له خوا بیا وا به خداس برابر سي چې ایت سړی زړه غواړي چې سړی سار ولاړ سي نو وست زابل ولایت په مرکز کې یو داسې ځای ته راوتلی یم چې دلته بس زابل د مرکز د کلات خلک هر مازګر دا د دې یو تفریحي ځای دی نو هر مازګر دې دغه ځای ته راوځي نو نن موږ هم راوتلي یو راځي دا شاوخوا ساحه به در باندې ووینو چې داسې یو غونډۍ رقمه ځای دی لاندې باغونه و دا شاندی تر نو داسی وقت دی چه خاص دل مروی دو وقت دی نو چه دل مرویش دا نظاره بیا جلا خوند کی دا بس د غونډۍ سر دی لاندې یو اندازه اوبه هم شته او شینګیا هم شته بس دلته اکثره خلک راوځي دا د زابل مرکز خلک د کلات د ښار دا د زابل بالایسار دی دا وینې دا د زابل بالایسار دی دا لوړه نقطه ده په ټول زابل کې دې ځای چې دلته ناست یې نو بیا دغه لاندې ساحه ښه خوند کوي ښه تکه شنه ساحه ده وینې دا اکثره موټران چې وینې دا بس مازګري ټیم د میلې لپاره راځي دلته دا شاوخوا موټران وینې دا ټوله بس راوتلي دي نو دا بس مازګری ټیم دلته عوام ډیره لوکسی لمر ولویږي بادینو خو زابل عموما په دوبي ښه هوا لري ډیره لوکس هوا لري بل چې لمر ولویږي یا دغسې د ورځې سایه ته کښېنې بیا نو ګرمي نه وي دا ساحه بیا په زابل کې د تبسخر په نامه یادیږي دا نو پر سر باندې ډیره آزاده ساحه لري دلته چې مو وخیژي نو بیا زابل ښار ټوله تر معلومیږي تر دې ساحې دا موټران بس ګرده دا د میلې لپاره راوتلي دي بغیر له اختر هم دلته مازګری ټیم رش زیات دي د مرکز کلات خلک دغه ساحې ته راځي هر مازګر ارادم وکړله دلته لاندې دغه ساحې ته شوه کیږي نو دا لار هم ډېره خطرناکه ده سړی بیخي ښوییږي نو زه به دغه لاندې ساحه به هم در باندې ووینم
آواز دی خدا دی چې وس حادثه ولې نو دی خو ته دا ټول ول کرل سوي دی صاحبان او دا خونه ته پیږي دا لاندې خونه بس دا شارټ شي کرلې دی نه دی شو بودی را زی لاند را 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 اینا کرده ایده او شیخ شیم شیخ رنیش دارک سی انزرد از مکل او او آقا انزرد را اولا دا او بوتر دا سزا دی دا انار کرل دی او انزر دی اخوا ته انګور معلومیږي او دا غیب دا ترکاری کرل دی گندنا شریف دی گندنا دا مخ مخ ما شال تر نږدې کډاله ستوب دی دا مخ مخ دا توت معلومیږي دا درخت له توت چیشو بله یکیم راستی دا انار با بانده اولی نمه دا بیا انار دیوینه نو انار پا اغا سحا کشه کیجه چی پا کم زیا که نه دوله زیاده نی او باد نی نو دا شاو خواه دا غنده یو کور کرده دا سحا دل تا فکر کوم چیم بشه انزر کیجه او بشه انار کیجه او دا کشنی زکا معلومیجه چی او خو وقتی ده یوست او بل په زابل کې یخ دی هلته اکثره شیان ناوخت رسیږي نسبت کندهار وینه کراو د اکثره دغه کوشنی دغه دی دغه دی دلته دوه دانې دي دا انځر دی ښه انځر داسې معلومیږي چې پاخه دي پاخه نه دي نو که چیرې یو څه کې پاخه مي هغه به زوم سرش کولی ځکه دا داسې ځای دی چې دلته خلک ډېر راځي نو نه بهیې کې پرېږي څه کې پاتې دي هغه هم داسې دغه پاتې دي اومه پاتې دي او ښه ډک معلومیږي انځر یې هو نو ښه ډک دي نو ښه ډک دي ولا نه دې وینې او دا داسې پاک انځر دي دوړه هېڅ نهشته په دا به زوم ډېر ښه لوکس انځر کوي ماښام ټیم دی نو نور د لمنځو ټیم دی اذانونه به کیدای شي سوي نو بېرته لوړ خیجو یو ګړی مدلې او لاس ماس هم پرېولی دا ساحه مو هم در باندې ولیده نو بېرته به خیجو لوړ راځي له خیر سره ختلی شې ولې چې کېږي کوشش وکړه مستقیم به نه کېږي داسې به دغه کې ګولایانې به وکړي دا خو لا بیا هم خاوره لري په غر کې به داسې داسې کېږي هغه به دورې کې بیا به دورې کې ستړی یم نه څه اذانونه خو اوري you
را وخت یې ګیر مزيات کوي ځکه زه ستړی کړم نو د لیم ماشام سو موږ به منځونه وکړو ښه خوند یې وکړی ولالهنج نو دا و د اختر د ورځې د اختر د څلورمې ورځې البته د مازدیګر یو کوچنی ولاګ خدای دې وکړي چې دا سهم خوښه سوي او خوند مو ځینې اخیستی و موږ واقعیت هم ساعت تیر شو نو تر یو بل ولاګ پورې ما ته راکړئ اجازه چې دنیا په هر ځای کې یاست ښه اختر ولرئ خوشحاله اوسئ ډېره مننه